سلامونه، وقت مو په خیر. له شمشاد نه د و بجو یو ساعته خبری ټولګه ته خرغلست. نن پنج شنبه د تلیا میزانه ته ویشتمه او د اکتوبر شلمه نیټه ده. پیل هم د مهمو خبرونو په سر ټکو. د نړیوال پام له خپل هیواد اړول غواړي. ایران د افغانستان په تړاو د ګاونډیو هیوادونو د غونډې کوربتوب کوي. هر هغه غونډه چې د افغانستان په هکله باندې کیږي، که چیرې په هغو غونډو کې د افغانستان واقعي نمایندګي او استازولي موجوده نه وي، نو د هغو غونډو فیصلې او پریکړې هیڅ ډول قانوني اعتبار نه لري. له افغان خاورې د احتمالي ګواښ پر وړاندې چمتووالی. تاجکستان له افغانستان سره پر ګډه پوله نظامي تاسیسات لا زیاتوي. زموږ ټول ګاونډیانو په افغانستان کې ډول نه ډول مداخلې په دا څلور څلوېښت کالو کې کړي دي او دوام ورکوي، نو موږ ته خطر ډېر د نسبت له دې نه چې د افغانستان دوی ته خطر ورکوي. زابل کې د کرونا ناروغۍ کچه بیا لوړه شوې. په تیرو دوو میاشتو کې څه باندې څلور سوه کرونایي ناروغان بستر شوي. ټول ناروغان ښه پالل شوي دي، ښه درملنه شوې ده او بېرته روغ رمښ له روغتون څخه رخصت شوي. او د یوکراین پوځ د جګړې په ډګر کې د وسلو له کمښت سره مخ دی. اوس هم بشپړ خبرونه. زه شکریا نیازی یم. ایران چمتووالی نیولی چې د افغانستان په تړاو د ګاونډیو هیوادونو د ناستې کوربتوب وکړي. په دې تړاو تر دې دمه یوازې له پاکستان سره خبرې شوې دي. کارپوهان وایي ایران هڅه کوي په دې پلمه له خپل هیواده د نړیوالو پام واړوي، خو طالبان دې ناسته کې د سفري بندیزونو له امله نشي کولی ګډون وکړي. ایران چې خپله په نړیوال او سیمه ییزه کچه له ګڼو ستونزو سره مخ دی، اوس غواړي د افغانستان د معضلې حل لپاره په خپل محور د ګاونډیو هیوادونو د یوې نړیوالې ناستې کوربتوب وکړي. د دې ناستې په تړاو پاکستان او ایران له وړاندې خبرې هم کړي دي. کارپوهان وایي ایران له خپلو کورنیو ستونزو د وتلو لپاره هڅه کوي د افغانستان په بهانه د نړیوالو پام بدل کړي. زما له نظره ایران غواړي چې د هغو مظالمو څخه چې د ایران اخوندي رژیم یې د ایران د خلکو باندې روا کړي دي او تر نن ورځې پورې کیږي، د هغې بحران څخه چې په ایران کې اوس راپورته شوی دی او خلک د ایران د اخوندي رژیم پر ضد باندې راپورته شوي دي، د هغې څخه د نړیوالو توجه بلې خواته واړوي. دویمه خبره دا ده چې هر هغه غونډه چې د افغانستان په هکله باندې کیږي، که چیرې په هغو غونډو کې د افغانستان واقعي نمایندګي او استازولي موجوده نه وي، نو د هغو غونډو فیصلې او پریکړې هیڅ ډول قانوني اعتبار نه لري. تحلیل دا ده چې د افغانستان له شتون پرته د هیوادونو پریکړې عملي نه دي او نه هم د افغانستان د ستونزو حل په برخه کې پایله لرلی شي. خوانګیرنې بیا داسې هم دي چې ایران غواړي خپل هغه افراطیت نورو هیوادونو ته وغځوي چې خپل ایرانی ولس یې مخالفت کې ولاړ دی. امیدوار هستیم که همسایه های ما و خصوص این و نشست هایی که صورت میگیره تلاش صورت بگیرن که برنامه های افراطی و یا تانگرایی خود و کشور ما صادر نکنن. اینا تلاش نکنن که بر افغانستان مدل بسازن، در حالی که مردم خودش شدیداً از نایه ساختار تامگرایی رژیم جمهوری اسلامی ایران آسیب پذیر هستند. اسلامی امارت د نړیوالو بندیزونو له امله چې د دوی سفرونه محدود کړي نشي کولی بهرنیو ناستو کې ګډون وکړي. په نږدې دوه ناستو کې چې ازبکستان د شانګهای او قزاقستان د سیکا ناستې کوربه و، طالبانو په نه حضور کې د افغانستان په تړاو خبرې وشوې. کارپوهان وایي دغه هیوادونه باید د دې لپاره کار وکړي چې د افغانستان باور ترلاسه کړي او خپلې اندېښنې له نږدې شریکې کړي. د دوی په باور کله چې د افغانستان په غیاب کې ناستې کیږي، ټولې پریکړې هوایي او بې پایلې دي. ولی د سیمه نړۍ هیوادونو ته پکار ده چې په دغه ټولو ناستو کې د افغانستان اوسنی مشروع حکومت ته برخه ورکړي، د هغوی حضور ته زمینه او شاید برابره کړي، ځکه که دوی غوښتنې لري، که دوی اندېښنې لري، که دوی شرایط لري، دغه باید د افغانستان له اوسني حکومت سره مخامخ وویل شي. د دې تر څنګ په نړیوال غږ ده چې هغه تحریمونه او بندیزونه چې دوی د افغانستان ډیپلوماټانو د سفر په مود باندې لګولي وو، هغه باید ژر تر ژره پای ته ورسوي، ځکه هغه هېڅ منطق نه لري او هېڅ ډول غوټه او ستونزه نشي حلولی.
د ایران د ناست جزئیات تر اوسه نه دي رسنی شوي، خو باور دادی چې د افغانستان بشری وضعیت کډوالی او ټول منلی حکومت هغه مهم موارد دي چې په جوړیدونکې ناسته کې به پرې بحث وشي. ګاونډي هیوادونه له افغان خاورې د احتمالي ګواښ لپاره خپل چمتووالی لا زیاتوي. تاجکستان ولسمشر ویلي افغانستان سره پر پول امنیتي ګواښونو له امله نور امنیتي تاسیساتو جوړولو ته اړتیا لري. اخوا اسلامي امارات له ګاونډیانو سره د مثبتو اړیکو تر څنګ افغان خاوره د ترهګریزو کړنو د نه کارولو ټینګار کوي. تاجکستانی چارواکي وای افغانستان سره په پوله د امنیتي ګواښونو له امله امنیتي تاسیسات جوړوي. امام علي رحمانوف وایي یو شمېر جوړ او په دیرش نور امنیتي تاسیساتو کار روان دی، خو پوښتنه دا ده چې له افغانستانه ګاونډیانو ته ترهګریزې اندېښنې څومره حقیقي دي. کارپوهان په دې اند دي چې افغانستان تل د ګاونډیو له لورې له ګواښ سره مخ شوی او دی. سر کې او ګواښ ورکول دي ما په ټوله کې که وګورو خپله اوکراین بکنه غواړم خپل له تاجکستان نه له ازبکستان نه د دوی په اصطلاح مجاهدین افغانستان ته راځي او د موږ ټول ګاونډیانو په افغانستان کې ډول نه او ډول مداخلې په دا څلور څلوېښت کالو کې کړي دي او دوام ورکوي، نو موږ ته خطر ډېر د نسبت له دې نه چې د افغانستان دوی ته خطر وي. تحلیل دا دی چې افغانستان شمالي ګاونډیان په افغانستان کې د احتمالي ترهګریزو ډلو په ویره کې دی او دغه ډلې به د لویدیځو هیوادونو او امریکا په همکاري روسیه او متحد هیوادونه وننګوي، نو ځکه تاجکستان د روسیې په مرسته افغانستان سره په پوله امنیتي څار زیات کړی دی. د افغانستان شمالي ګاونډیان او د هغوی په څنګ کې بیا روسیا له دې خبرې ګواښ احساسوي چې ښایي غربیان د ورانکارانو ځینې ډلې مرکزي آسیا ته واستوي او د هغوی نفوذ به په مرکزي آسیا هیوادونو کې هغسې ورانکاري رامنځته کړي لکه د دې کال په پای کې چې د قزاقستان په الماتی او ځینې نورو ښارونو کې. اسلامی امارت چې تلی ګاونډیانو ته د احسنه اړیکو ویلي شنونکي د افغانستان له ګاونډیانو سره سیاسي باور ټینګولو ټینګار کوي. د اسلامی امارت ته پکار دی چې د یو شمېر هغو ګاونډیو سره لکه ازبکستان او ترکمنستان او په لږ لرې واټن کې له هند سره باید سیاسي باور ټینګ کړي او د دغه سیاسي باور له مخې کولی شي چې خپل اقتصادي ستونزې هم حل کړي او سیاسي ستونزې هم. تاجکستان چې د افغانستان سره نږدې 1400 کیلومتره پوله لري له دې وړاندې هم څو ځله افغانستان کې ترهګرو له شتون اندېښنې ښودلې، خو اسلامي امارت وار په وار ویلي هیڅ یوې ډلې ته به اجازه ور نه کړي چې ترهګریزو کړنو لپاره یې خاوره وکاروي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت له لورې د طبیعي پیښو د ګواښونو کمولو نړیواله ورځ ونمانځل شوه. د دغه وزارت مسؤلین وایي زلزله ځپلو سیمو کې په زرګونه کورونه جوړ کړي او پر یو شمېر نورو لا هم کار روان دی. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر یادونه وکړه چې د روان کال په ترڅ کې طبیعي پیښو ګڼو زیانمنو کورنیو سره مرستې کړي. د اکتوبر شلمه د طبیعي پیښو د ګواښونو د کموالي نړیواله ورځ ونمانځل شوه. د پیښو د خطرونو د کمولو نړیوالې ورځې په نمانځغونډه کې مسؤلینو له نړیوالو د مرستو غوښتنه وکړه. عبدالغني برادر وایي دولت په کم وخت کې توانېدلی ټولو زیانمنو کورنیو ته مرستې ورسوي. حکومت په صفت موږ او تاسو مکلف یو چې د خپلو متضرر شوي خلکو لاس نیوی وکړو او په راتلونکي کې د ولس د مرستې لپاره پوره چمتووالی ولرو، ځکه بیا هم دا د یو څو یخونه شروع شول او شاید په بعضو ولایتونو کې به بارشونه واورې او بارانونه هم شاید څه وي، نو موږ اوس باید امادګي ورته ونیسو. اکم وزارتونه چې داخل وزارتونه دي هغه دې اوس هم لاس په کار شي. د ښار جوړونې وزیر بیا په وروستیو طبیعي پیښو کې د ډیرو تلفاتو لامل د پوره چمتووالي او عامه پوهاوي نشتون یاد کړ. او حادثه پیښه شي څه تدبیر ونیسم، څومره چې امارو ارقام دي حادثو د پیښو نه دي اسب زدګانو ډیریږي، د هغو لویترینه وجه هغه یي چې هغه مخته ښه تدبیر نه یې نیول شوی او یا دې وروسته دپاره که پیښېږي د هغو دپاره داسې سنجش نه ایسوی چې که پیښه وشي څه وکړو. تیر کال روان کال دا یو
له حدیثو یو ډک کال وو. د بیزای شوی او کډوالو وزیر پیخو کې د ډیر زیان د مخنیوي لپاره د معیاري کورونو د جوړولو او ټولو نړیوالو خیریه بنسټونو د مرستو غوښتنه وکړه چې خلک او کې په هوای وکی په هغه دایمه کوشش وکی چې د آبادۍ لپاره هر هغه څه استعمال کی چې کوم مخته الله او قانون شریعت ویلې دي چې چیرته ته آبادی وکړه او په څه قسم د ته په سنت رسول الله سنت او سورت او ژوند زندگی جوړه کا موږ باید د الله هر هغه قانون ته غاړه کیږدو چې الله مخکې موږ ته 1400 کاله مخکې موږ ته پیغمبر علیه السلام مبارک د هغه حدیث او د هغه په کتاب کې د طبیعي پیښو د کمولو نړیواله ورځ په 1999 کال کې د ملګرو ملتونو د عمومي اسمبلۍ لخوا ونمول شوه چې د ګواښونو د کموالي او خلکو ته د پوهاوي لپاره نمانځل کیږي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې دولت وزارت مرستیال شرف الدین مسلم وایي د روان کال طبیعي پیښو کې څه باندې 1500 کسان شهیدان، تر 3000 زیات ټپیان او تر 20000 زیات کورونه په نیمه او بشپړه توګه ویجاړ شوي، چې له ډلې یې تر 4500 کورونو د جوړولو چارې پر مخ روانې دي. هغه له ټولو موسسو وغوښتل چې دولت سره په همغږۍ کار وکړي. د افغانستان د ټولو وګړو 9% د زړه په ناروغۍ اخته دي. عامې روغتیا وزارت د زړه نړیوالې ورځې لمانځغونډې پر مهال وویل د زړه ناروغي یو له هغو ده چې له امله یې په زیاته کچه مړینه رامنځته کیږي. دغه وزارت وایي هغو هیوادونو کې دغه ناروغي په زیاته کچه د مړینې سبب کیږي چې له اقتصادي پلوه اغیزمن وي. نړیوالې ورځې په مناسبت غونډه کې د افغانستان د ټولو وګړو 8.9% کسانو د ناروغۍ خبر ورکړ. دغه وزارت وایي افغانستان کې د 1000 خلکو مړینه د زړه د ناروغۍ له کبله ده. WHO په 2020 کال کې سروې کړې وله ویلي وو چې تقریبا 19 میلیونه خلک د زړه په ناروغۍ اخته کیږي. د دې جملې نه 10% یې خپل ژوند د لاسه ورکوي، یعنې دا په نړۍ کې دي. په همدې سروې کې ښودلې ده چې 12.2% مړینې د قلبي امراضو د وجې نه دي په افغانستان کې. یو سروې بله هم په افغانستان کې سرته رسو چې هغه د سټپ سروې په نامه وله، غالبا 2013 کې وه. دوی ښودلې چې په افغانستان کې تقریبا 8.9% خلک د زړه په ناروغۍ باندې اخته کیږي. درې وایټ میټیریل یا درې سپین شیان که موږ تاسې کم کړو نو د مرګ مرمو کمولی شو. اولین د دې سپینو شیانو غوړي دي، که چېرته غوړي په هغه زیات مقدار باندې چې موږ تاسې هغوی استفاده کوو، نو لارې حل یې دا ده چې کم از کم موږ هغه کم کړو. دوم شی چې موږ تاسې مرګ مرمو کمو د زړه امراض یا د رګونو مرضي کمه کوو، هغه مالګه ده چې مخکې مو انسان محترم هم د هغې نه اشاره وکړه. نو که چېرته مالګه موږ په خپلو خوراکي موادو کې مالګه کمه کړو، مرګ مر یا اختلاطات د زړه امراضو د رګونو امراضو محکمو. درېیم شی چې موږ تاسې کولای شو چې مرګ مر کم کړو، هغه قند یا د خوږو نه زیات استفاده ده. که څه هم د اسلامي امارت له راتګ راوروسته ډېری نړیوالو روغتیایي سازمانونو افغانستان سره اړیکې پرې کړي، خو د وزارت روغتیایي مرستیال د زړه ناروغۍ د کنټرول برخه کې له نړیوالو وغوښتل چې همکاري وکړي. د عامې روغتیا وزارت رهبري د خپلو ټولو نړیوالو روغتیایي شریکانو هیله لري تر څو د عام روغتیایي وزارت سره وژه په وژه هغه ستر خنډونه چې د روغتیایي خدمتونو غیر متوازن لاسرسی او د اقلیمي توپیرونو په له منځه وړلو کې خپله بشپړه ونډه واخلي. د معلوماتو له مخې اوس مهال په ټوله نړۍ کې نږدې 20 میلیونه کسان د زړه په ناروغۍ اخته دي چې د مړینې 2.3% جوړوي. باور دا دی هغه هیوادونه له دغه ناروغۍ زیات اغېزمن دي چې اقتصادي وضعیت یې خراب وي او له اقلیمي بدلون سره مخ وي، خصوصا په داسې ممالکو کې چې هغوی لکه افغانستان چې هغوی اقتصاد ډېر ضعیف وي، نشي کولای چې په وخت باندې صحیح معالجه وکړي. نو په لحاظه په داسې ممالکو کې د داسې ورځې لمانځل اړین دي او ډېر ضرور دي چې موږ تاسې عامه پوهاوی هم د ډاکترانو د لارې نه، هم د نورو سکتوري وزارتونو د لارې نه، او خصوصا د رسنیو نه زما دا خواهش ده چې دا زموږ کوم خبره چې بعدن به په یو څو جملو کې موږ راغونډې کړو چې زموږ ټول ملت افغانستان ته ورسوي. د اکتوبر 16 په ټوله نړۍ کې د زړه د نړیوالې ورځې په توګه لمانځل کیږي چې خلکو ته له دغې ناروغۍ د مخنیوي لارې چارې او قوي تدابیر په ګوته شي. روغتیا وزارت خبر ورکوي چې ژر به د هیواد په کچه په ډېری دولتي روغتونونو کې د زړه ناروغۍ درملنې لپاره خدمات پیل کړي.
زابل کې د تیرو دوو میاشتو راهیسې څه باندې 400 د کرونا ناروغان بستر شوي. د دې ولایت د عامې روغتیا مسؤلین خبر ورکوي چې د تیرو دوو میاشتو راهیسې یو ځل بیا زابل ولایت کې د کرونا ناروغۍ مثبتې پیښې زیاتې شوې. روغتیایي مسؤلین له زابل میشتو ولسي وګړو د کرونا ناروغۍ پر وړاندې د روغتیایي تدابیرو غوښتنه کوي. زابل کې د کرونا ناروغۍ له پیل څخه 3226 مثبتې پیښې ثبت شوي چې له دې ډلې یې 280 تنه مړه شوي دي. په یادو مثبتو ارقامو کې څه باندې 400 مثبتې پیښې یوازې د تیرو دوو میاشتو په اوږدو کې رامنځته شوي، خو تر 350 تنو د کرونا ناروغان بیرته روغ شوي دي. د زابل د عامی روغتیا رئیس ډاکټر عبدالحکیم حکیمی وایي دې ولایت په مرکز او ولسوالیو کې د کرونا ناروغۍ د واکسین د تطبیق چارې روانې دي. هغه همداراز ډاډ ورکوي چې دغه ولایت کې د کرونا ناروغۍ شته روغتون له پوره امکاناتو برخمن دی. موږ د واکسین پروسه پر ټول ولایت کې موږ تطبیق کړله. بیلابیلو ولسوالیو ته ټیمونه ولېږل د واکسین په خاطر باندې، او همداسې په روغتون کې هم الحمدلله ښه امکانات دي، ښه درملنه کېږي. په دې ټولو مریضانو کې تلفات نه لرو، ټول ناروغان ښه پالل شوي دي، ښه درملنه شوې ده، او بیرته روغ رمښت له روغتون څخه رخصت شوي. په ورته وخت کې د زابل کرونا روغتون کې اړوند روغتیا پالان په هر ډول سختو کرونایي حالات کې د چمتووالي خبره کوي. دوی ډاډه دي چې د روغتون په اوسنیو امکاناتو او شته کلینیکي پرسونل د کرونا ناروغانو درملنې ته رسیدنه کولی شي. زموږ خدمات دلته ناروغانو ته ټول درمل چې دي هغه په وړیا ډول ورکول کیږي، او خوراکي غذایي مواد یې په وړیا ډول ورکول کیږي. یعنی کوم خدمات چې دلته په کرونا روغتون کې ترسره کیږي په دغه زون کې نشته، دغه د کندهار په زون کې. شکر الحمدلله زابل ولایت د پی سي آر لابراتوار هر نوع حالت ته آماده دی، ټول امکانات موجود دي. که د موادو نگانه، د پرسونل نگانه، هیڅ نه مشکل مو پیلن لرو، موږ آماده یو څلور ساعته د زابل مظلوم لسته خدمت وکړو. دغه روغتون کې د کرونا بستر شوي ناروغان له خپلې روغتیا پالنې خوښ دي، او سپارښتنه کوي کوم څوک په ځان کې د کرونا ناروغۍ نښې ویني، ژر تر ژره دې د کرونا اړوند روغتون د تشخیص لپاره ځان ورسوي چې ځان او نور له دې ناروغۍ په امن کې وساتي. لکه وایلم دا کرونا شفاخانه ده، او مقصد دا چې څوک مریضیږي، ستونی درد لري، یا تبه راځي، یا نور کمغه راځي، باید ځان دلته راورسوي. او دلته ډېر ښه خدمت کېږي، د ډوډۍ د خوانه د هر نگان هلته خدمت کېږي. کرونا یو له هغه ویروسي ناروغۍ ده چې په نړیواله کچه د یو لوی شمېر انسانانو ژوند واخیست، خو داسې بریښي افغانستان او ځینې نور هیوادونو کې دا ناروغي د خلکو لپاره لوېدلې، او له یادې ناروغۍ د ځان ساتنې لپاره ډېره پاملرنه نه کوي. د کرنیزو محصولاتو ویشتم خزانې نندارتون کې د پخوا پرتله د خلکو ونډه کمرنګې ده. د نندارتون ګډونوال وایي د اقتصادي ستونزو له امله نندارتون ته د خلکو راتګ کم شوی، او د توکو پلور یې د پخوا په څیر نه دی. د کرنیزو محصولاتو په دې نندارتون کې 23 غرفو له ډلې 45 غرفې د ښځینه او لاسي توکو لپاره ځانګړې شوي دي. په بادام باغ کې د کرنیزو محصولاتو او لاسي صنایعو د 28 خزانې نندارتون دویمه ورځ. دغه نندارتون لیدو ته د خلکو راتګ کم رنګ ښکاري، خو په غرفو کې ښودل شوي توکي له پخوا زیات دي. نندارتون لیدو ته راغلي خلک وایي د اقتصادي ستونزو له امله زیات خلک نشي کولی چې په نندارتون کې ونډه واخلي. چون خلک ونډه ډېر کمه ده، خاطر چې دغه د اقتصاد له نگاه هم خلک ژوبل دي، او تګ و راتګ هم په پیسو باندې کېږي، نو د هغې په نگاه باندې خلک کمه. دغه نندارتون کې په 23 غرفو کې بیلابیل توکي نندارې ته ایښودل شوي دي، چې له ډلې 45 غرفو کې د ښځینه په لاس اوبدل شوي توکي موجود دي. دغه پلورونکي ښځه وایي په لاس اوبدل شوو توکو له لارې د کور لګښت پرې کوي. ما خودم فارغ 12 هستم،
و که زینه می کارم مکملا مصرف فامیل خودم پوره می کنم. از هر نگاه هزار لحاظ حمایت مالی فامیل خودم می کنم. و خودم اگر بگویم در حساب کار خود بگویم حمایت کننده مالی ندارم. ولی فامیل خود از طریق می کار خود از طریق می عرفه خود حمایت مالی می کنم. فاطمه زیاتوی چې که څه هم مالی ملاتړ نه لري خو د اقتصادي ستونزو سره بیا هم هڅه کوي چې خپلو کارونو ته دوام ورکړي او له ټولو ښځو غواړي چې د ځان بسیانې لپاره دې په کور دننه هنر او لاسي توکو اوبدلو ته مخه کړي. ما به او خواهرای ما که نه تحصیل کردن و نه کار میکنن، ما برشان از همین جای میگم که مثل یک خواهرشان کوچکشان خودشان ببینن که چی هنر دارن، چون هیچ مادر و خواهر ما نیست که هنری نداشته باشه، حتما یک هنری دارن. همون هنری خود سرش کار کنن، خود اعتماد به نفس کنن، بگوین که بله ما میتونیم اینه می کاره که ما هنرش دارم اینه میره میتونم. نن درتون که دا نورو توکو ترچنگ دا غرپا که دا یو محصل پلاس جول شبه تخنیکی وسیله چه هاگی پا چرگوری بدلوی ننداری تای خودل شبه دا. دغه محصل وایي دا تخنیکي وسیله یې په کمو امکاناتو جوړه کړې او که ملاتړ یې وشي نو هڅه کوي چې دې ته ورته نورې تخنیکي وسیلې هم جوړې کړي. ما دې نګارتون ته ماشینونه راوړي درې قسمه، یو قسم یې دېرش دانۍ ده، دا که په یو په لاس باندې موږ کولی سو څه دا دغه کوس د هغې په لاس باندې ښوروو، او دا بل څه دا اتیا دانۍ ده، دا زه دا اتومات ده، ټایمر او دما او رطوبت ورسره ده، کیږي یو فول اتومات سوي. د نندارتون په ګڼو غرفو کې وایي هم د کوچي محصولاتو ده. کوچي غرفه لرونکي وایي محصولات یې طبیعي دي او غوښتن لري که ملاتړ یې وشي نو کولی شي چې د مالدارۍ څخه ترلاسه شوي محصولات تر نړیوالو بازارونو ورسوي. غواړو چې له دولته چې وچکالۍ کې کومک وشي نو موږ به بازار جوړ کړو، چې موږ ته کارخانې جوړې شي، موږ به داسې وړۍ لکه دغه وړۍ نه دغه وړۍ بازار به جوړ شي، او دې کرتو دغه دې لکه پنیر او دغه مستی او لکه دا خرپین چې ورته وایي دغه بازار به موږ جوړ کړو. مقصد ټولو خلکو ته به ګټه ورسیږي، دنیا ته به ګټه ورسیږي. د کرنیزو محصولاتو ویشتم خزانې نندارتون به د راتلونکي دوه نورو ورځو پورې هم دوام وکړي. مسئولین وایي د دې نندارتون موخه د کورنیو تولیداتو او محصولاتو ترویج او بازار موندنه ده. د بلخ په مرکز مزار شریف ښار کې وې ښځې په خپل شخصي لګښت رستورانت پرانیستی. په دغه رستورانت کې یو شمېر ښځو ته د کار زمینه هم برابره کړې ده. هغه ښځې چې یاد رستورانت کې کار کوي خوښي څرګندوي او له اسلامي عمارت غواړي چې ښځو ته د لا نور هم کاري فرصتونه برابر شي. دا په مزار شریف ښار کې د کولبه هوسانه په نوم هغه رستوران دی چې په ځانګړي ډول ښځو ته پکې خواړه چمتو کیږي. د دې رستوران خاوند وایي تر خپل څنګ یو تن نورو ښځو ته هم د کار زمینه برابره کړې ده. دغه ښځه زیاتوي که چیرې یې حکومتي مسؤولان ملاتړ وکړي په راتلونکو کې به خپل کاري فعالیتونه پراخ کړي. دختر خانم ها تو بسایی خود امارات اسلامی ما را اجازه داد که شما کار کنید، به شما هیچ مانی نیست کار کنید. ما کار خود شروع کردیم، ما فرمسال پخته پز ما منتو و آشک بولانی آی خانم گل خانم سمبوسه بولانی چند قسم است. یاد رستوران چی خزو تا زنگره شوی طولی کار کون که یه خزی دی چی تر چنگی یو شمیر زده کون که هم دلتا پا کار بختی دی. دوی د رستوران لا پرانیستی خوخی چرگندوی او وای کورنی ارتیاوی لدی لاری پورا کولای شی. دی قسمت خیلی با ما کمک کردن ای رستوران، نیازهای خانواده خدا میتونم که از کار خود برآورده کنم. بسیار زیاد خوش هستم که در اینجا کار میکنم. بعد از تایم مکتب سوگی مکتب میرم، بعد از رخصت مکتب میرم اینجا کار میکنم، مصرف خود خود مصرف خودم خودم میکشم. بسیار خوشحال هستم. هغه ښځې چې د خوړو لپاره یاد رستوران ته راغلي دي له حکومت د متشبسو ښځو لپاره د کاري زمینې برابرولو غوښتنه کوي. ما در اینجا غذا میخوریم، بسیار راحت، آرام، آسوده، چرا که پخت پز از این توسط خانم ها صورت میگیره، بسیار صحی هست و توزیع از این هم دختر خانم ها بر ما میکنه. ما بسیار یک فضای آزاد و آرام در اینجا است که میایم نان صرف میکنیم، گاهی هم با فامیلا میایم.
ما اینجا بسیار زیاد راحت هستیم به خاطر از اینکه کل خانم‌ها با ما ارتباط دارن، خودشان میارن سرویس میکنن، ما هر چیزی که میخواییم مثلا غذای دلخواه ما باشه برشان فرمایش میدیم، امرو بر ما میارن، ده خانه که ضرورت میباشه که میمان میایه. د یادونی وړ د چې په مزار شریف ښار کې دا لومړی ځل نه دی چې د ښځو لخوا داسې رستوران جوړیږي. سمو د وړاندې هم یوې ښځې په خپل لګښت یو رستوران پرانیستی و. دا په داسې حال کې ده چې هیواد کې د تیر نظام له پرځېدو راوروسته د متشبسو ښځو پر فعالیتونو محدودیتونه لګیدلي و، خو په دې وروستیو کې لیدل کیږي چې بالغ کې ښځو په ډاډه زړه خپل فعالیتونه پیل کړي دي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، مزار شریف خار. ننګرهار کې له سلګونو سکانو یوازې شپږ تنه پاتې دي، خو که زمینه ورته برابره شي دوی هم هیواد پریږدي. هغوی چې د سکانو کاروبارونه او د ناستې ځایونه ورته پاتې دي وایي له جلال آباده د یادو خلکو تلو د دې ښار رنګ پیکه کړی. د ننګرهار ولایت اوسیدونکي وایي جلال آباد ښار کې د کاروبار په برخه کې سکانو ډیره پانګونه کړې وه او وتلو یې ښار سوړ کړی. درم سال کوڅه چیرته به چې یو وخت په سلګونو سکه هیوادوال شته و، خو اوس یاده کوڅه چې دوکانونه یې د درمسال ملکیت ګڼل کیږي او ان بل څوک یې نشي اخیستلی او نه یې په شراکت نیولی شي بې له سکانو دي. دلته یوازې شپږ تنه سکان پاتې دي، خو تر ډیره کاروبارونه نه کوي او خپل کارځایونه یې نورو ته په شاګردۍ ورکړي دي. خپله سکان خبرو ته زړه نه ښه کوي، خو هغوی چې کلونه یې د یادو خلکو سره په بېلابېلو برخو کې شاګردي کړې او له نږدې ورسره پاتې شوي وایي سکانو ورته خپل کاروبارونه خوشي کړي او دوی ورکې په شاګردۍ دې کار کوي، خو هغه ډول نشي سنبالولی او بې له دې خلکو ورته دا خر بدرنګ شوی دی، ځکه کلونه یې ورسره په یو ځای تیر شوي او ګڼ خاطرات ترې لري. دلته درمسال دوکان نه حساب دی که نه، دلته ټول فعلاً چې د شاګردۍ په حساب دی، د څوک نشي کولی یا شراکت وکړي یا مثال دا دوکان واخلي په دې حساب، ځکه چې دا جایداد چې دی د درمسال په حساب باندې دی، څوک داغ نه لري چې مثال دغه څه کم نشي کولی دا خرڅ کړي یا دا په هغه شراکت حساب ورکړي. دا صرف او صرف داسې کولی شي مثلا چې په شاګردۍ حساب ورکړي، بیا دغه درمسال کې دوی خپل کلانتر حساب لري، هغه کلانتر به راځي دغه دوکان به یو بل چاته ورکړي، یو بل څوک ته خوښه بندوي هغه د هغې کار دی. سلو کې څلوېښت فیصده اوس بازار خراب شو نو په دې وخت کې، ځکه چې زیات سکان څوک نه وي که نه، بس زیات خلک ولته راشي سکه شته دی موږ وایو نه. هغوی چې اوس په جلال آباد ښار کې د سکانو ځای ناستې دي له موږ سره په خبرو کې وایي. په جلال آباد کې په ګڼو برخو کې سکانو پانګونه کړې وه، خو اوس له ورځې بلې ته یې پانګونه په ویستلو ده. د دوی په خبره وړاندې ورسره سلګونه خلک دلته په کارونو مصروف و، خو اوس یې یوازې یو نیم کس د کارځایونو د ساتلو لپاره له ځان سره ساتلې تر څو پاتې پانګه یې خوندي وي. دوی وایي د یادو خلکو دلته کلونه دوی سره پاتې کېدل او بیا په ناڅاپي ډول د هغوی تلل ټولو ته دردونکي وو، ځکه هغوی ډېر په بیړه د خپل خوندیتوب لپاره وتل. اوس مخکې سخت زیات اوس بیخي لږ پاتې دي، هر یو دوکان چې دی ځان تر دوه درې شاګردان مخکې به کینول که نه، نو بازارونه هم خول کارونه هم خول، اوس هر یو نفر یو یو شاګرد ځان سره ساتلی، هغوی تللي ده یو نفر دوکان کې. کوم وخت کې چې دی د درمسال نه وتل ان دومره په سخت حالات کې وتل چې دونه ان د ځان کالي هر څه پاتې شلو، ډېر دردون انسانه و مونږ باندې، ځکه د اول انسانیت او بیا افغانیت ته ډېر ژمن خلک و. یو شمیر نور عمر خوړلي خاریان چې له سکانو به یې په بېلابېلو برخو کې له کلونو توکي رانیول وایي اوس هغوی نشته چې دوی ورسره اشنایي درلوده. دوی په خبره چې له ختیځ ټولو ولایتونو به جلال آباد ته خلک د یوناني درملنې او نورو هغو شیانو اخیستلو ته راتلل چې سکانو سره یې شتون درلود، خو اوس چې دا خلک نشته ان جلال آباد ښار دوی ته بې خونده شوی ښکاري، ځکه دا خلک له پیړیو دلته شته وو او د یاد ښار د کاروبار لویه برخه یې جوړوله. دلته مخکې دغه خلک دلته پاتې کېدل، یعنې دوای ورکوله دا د حکیمي دوایي، نو ډېر رش پش به و، ډېر خلک به ترې متاثره وو. اوس دا خلک چې نشوي دي لاړ دي، چې هغه بیروبار نشته دی، اوس هغه خلک اوس نشته دی چې څوک راتلل. مخکې د اطرافو نه به راتلل، فرض که د خوجانو نه به راتلل، د کونړ نه به ورته خلک راتلل که نه، دا خلک اوس دلته نشته دی، نه راځي، ځکه دوی نشته دی نو هغوی چاته راشي. له هغې ورځې چې جمهوري نظام راپرځېدلی او اسلامي امارت واک ته رسېدلی، سکان له هېواده په وتلو دي. که څه هم دوی ځانونه خوندي نه ګڼي، خو اسلامي امارت بیا ډاډ ورکوي چې لږکي قومونه په افغانستان کې خوندي دي او دوی د لا نور خوندیتوب لپاره هڅې کوي. سهارګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار.
هرات کې د اقلیم د بدلون له نړیوالې ونې د غونډې په جوړېدو نمانځنه وشوه. زمان غونډه کې د اقلیم د بدلېدو او د چاپیریال د ککړتیا لاملونو په اړه خبرې وشوې. د هرات اوسیدونکي د چاپیریال ککړتیا اندېښمن کړي او زیاتوي چې د زړو موټرو زیاتوالی او په صنعتي شرکتونو او حمامونو کې د لوګي زیاتوالی د دې لامل شوی چې چاپیریال ککړ کړي. د اقلیم د بدلون اونۍ چې هر کال په هیواد کې د دې اونۍ لمانځنه کیږي، په هرات کې هم د دې اونۍ د لمانځلو لپاره یوه غونډه جوړه شوه چې د چاپیریال ساتلو او د اقلیم د بدلېدو د لاملونو په اړه پکې خبرې وشوې. د دې غونډې جوړونکي د غونډې موخه خلکو ته د چاپیریال د ساتلو اطلاع رسول یادوي او د هرات له اوسیدونکو غواړي چې له حکومت سره همکار اوسي. هدف هم برگزاری این همایش این آگاهی درست به مردم در قسمت تغییرات اقلیمی و مسئولیت نهادهای علمیه، همچون ما از دیگر نهادهای علمی هم میخواییم که با همکاری ادارات مربوطه در برگزاری همچون همایشا سهم فعال داشته باشه. در چارو کار پوهان در چاپیریال در ککړتیا یوازنه لامل د دولت له لوري خلکو ته ناسم معلومات رسونه یادوي او زیاتوي چې باید خلکو ته په دې اړه سمه اطلاع رسونه وشي. باید با بحث اقلیم صحبت شوه و یک مقدار این ادبیات ادبیات بومی شوه، ادبیات عامیانه شوه که تا مردم درک بکنند و بفهمند. متاسفانه امروز اقلیم تعریفش فهمیده نمیشه و ای که چی محرکای باعث میشه که اقلیم تغییر بکنه، متاسفانه این هم در بین مردم رواج پیدا نکرده و کار بسیار کلان و کار بسیار همه جانبه ما در پیش رده. د پوهنتون استادان د چاپیریال د ککړتیا لاملونه د زړو موټرونو او د صنعتي شرکتونو زیاتېدل یادوي او زیاتوي چې په صنعتي شرکتونو او حمامونو کې د لوګي خپرېدل چاپیریال یې ککړ کړی دی. گازهای گلخانه ای، استفاده از مواد انفجاری که در سطح جهان استفاده میشه که ما در بسیار از کشورها شاهد این انفجارات هستیم و اینا باعث ازی شده که کره زمین گرم بشه، چیزی حدود 1.5 درجه فعلا کره زمین نسبت به گذشته گرم شده و احتمالا این بالا میره و حتی پیش بینی میشه که تا سال 2100 به 11 درجه فارنهایت 11.5 درجه فارنهایت برسه. وسایل دودزا ما در شهر بسیار استفاده میکنیم، در حمام ها، در شرکت های صنعتی از مواد استفاده میشه که اونا دود بیشتر تولید میکنن، گازهای گلخانه بیشتر تولید میکنن، یعنی دی اکسید کربن بیشتر در فضا ما پخش میکنیم و اینا باعث آلودگی هوا شده. در هرات در چاپیریال ساتن مسئولین زیاتوی چه ځینې برنامه پلاس کدی او صنعتی شرکتونو ته هم راهکار ورکړل شوی او په عملی کېدو به در چاپیریال ککړتیا تر ډیره ختمه شي. د محیط زیستي عوامل د کنټرول لپاره د چاپیریال ساتنې ملي اداره نه تنها چې یوازې د نړیوالو ورځو په لمانځلو کې او په عموم کې د ټولو محیط زیستي اثرات د کنټرول لپاره مختلفې برنامې لري چې تر نور هر وخت محیط زیست اوس توجه ډیره سوې ده، چې د اسلامي امارت د رهبرۍ له خوا څخه هم پر دې ډیر تاکید سوی دی. هرات یو له هغه ولایتونو دی چې څه باندې 300 صنعتي شرکتونه پکې فعالیت لري. په دې شرکتونو کې د توکو سوځول د دې لامل کېږي چې چاپیریال ککړ کړي او خلک د بېلابېلو ناروغیو سره مخامخ شي. د شمیرو پر بنسټ د تیر یوه کال راهیسې هیواد کې څه باندې 1500 کسانو د چاپیریال د ککړتیا لپاره خپل ژوند له لاسه ورکړی. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات. کندز کې به په روان کال کې لا زیاتې رغنیزې پروژې پلې شي. مسؤولین وایي د نورو کلونو پرتله عواید ښه دي او خلک هم ورسره په دې برخه کې تر ډېره بریده همکاری کوي. ښاروال چې خلکو ته د حساب ورکولو په غونډه کې خبرې کول وویل په 2 روبو کې 3.5 میلیونه افغانۍ عواید ترلاسه کړي چې د همدې پیسو پر مټ یې د ګڼو کوچنیو او سترو پروژو چارې پیل کړې دي. هټۍ په هټۍ ګرځي چې د ښار او مارکیټونو مالیه راټوله کړي او بیرته یې په کوڅو او واټونو ولګوي چې په کندز ښار کې هره کوڅه او سیمه ورغول شي. کندز کې د ښاروالۍ دغه مامورینو په تیرو شپږو میاشتو کې 3.5 میلیونه افغانۍ عواید ترلاسه کړي چې له مخې یې دا مهال د ښار په بېلابېلو برخو کې 4 پروژې ته تطبیق په حال کې دي. کندز ښاروال مولوي ګل محمد الیاس وایي عواید یې د نورو کلونو په پرتله ښه دي او که خلک خپل مالیات په وخت تحویل کړي عواید به تر 100 میلیونو هم زیات شي. په 1401 کال کې په اوله روپ 3 میاشتو کې موږ 8.5 میلیونه عواید راټول کړي،
او په دې دویمه روبه کې دا د خراب لرو چې دا هم ختمه شوه. په دې روبه کې مونږ 15 میلیونه عواید راټول کړي دي چې دا مجموعه تقریبا 3.5 میلیونه عواید کېږي. دا دومره عواید تر دې دمه پورې مونږ راټول کړي دي. نسبت د نورو کلونو ته دا زیات دي، ځکه تېر کال په دومره وخت کې تقریبا ډېر کم عواید راټول شوي دي. دا عواید دوام وکړي ان شاء الله چې تر اخر د کاله پورې د 100 میلیونه نه هم دا تجاوز کړي. او تیر کال په ټول کال کې چې دا هغه شپږ اتیا میلیونه راټول شوي چې هغه هم نورو کلونو ته اوچت عواید و، سږ کال د هغه نه هم ان شاء الله زیاتېږي. مولوی الیاس وایي د خلکو همکاري له ځان سره لري، خو څومره چې خلک همکاري زیاته کړي په هغه پیمانه دوی کولی شي چې رغنیزې پروژې تطبیق کړي. نسبتا پخوا ته د خلکو همکاري د عوایدو په برخه کې موږ سره زیاته شوې ده، او د خلکو نه نور هم توقع دا ده چې په دې برخه کې موږ سره خپله همکاري زیاته کړي. دا خلک همکاري زیاته وکړي او محصول د صفایي په وخت باندې تعویل کړي، موږ کولای شو چې عمره زیات انکشافي کارونه دوی ته وکړو او زیات خدمات وړاندې کړو. خلک هم مالیه د دې لپاره ورکوي چې د ښار په آبادۍ کې لګول کیږي، او د نورو غوښتنو تر څنګ له ښاروالۍ سره د همکارۍ ډاډ ورکوي. امی تعریفه نو خودم لمبر دادم به مامو شایولی که تعریفه منو بیاد من خوب است وقتم برم امیده خبرم امیده کنه و مادرسی که دم بانگم برم امیده که دمونی تعریفه کنه و تعریفه رو بین آویز دانه پس سبت کتاب کنیم. مشکل اینمیز که اول پل مایده ما را بانگ بگیره، بانگ و هر بانگ کس بانگ خودی از یابو گرد. دومش پل مایده را گرفت که تو ما همکاری کنه که با قسم ما را تاویل کنه. با وقتش عموما کلگیش مالی خودش های صفایش تاویل کنه باید عموما شهروندان خصوصا د امارت له مسؤلین نه غوښتنه دا ده چې دغه پیسې چې له دې بیچاره ملت نه اخلي دا په ښو ځایو کې په هغه ځایو کې هغه ځای چې ملت ته او خلکو ته کومک رسوي پکار چاهي. د کندوز ښاروالۍ سه په دې نږدې وختونو کې په دې لنډ وختونو کې په دې کمو امکاناتو کم فعالیتونه کړي دي. منګه زه منحیث د دې کار د اوسیدونکي کاملا تینا راضی یم او غوښتنه دا لرم چې دې کارو ته نور هم سرعت ورکړي. کندوز کې د ښاروالۍ لخوا خلکو ته د حساب ورکولو غونډه کې دا هم وویل شول چې په داسې پلان کار کوي چې په راتلونکي کې به لا زیاتې کوچنۍ او سترې پروژې پیل کړي چې ورسره به ګڼو بیروزګارو ته د کار زمینه هم برابره شي او د ښار په پرمختګ کې به هم مهم رول ولري. دا په داسې حال کې ده چې دوه اونۍ وړاندې عملا په ښار کې څلور پروژې پیل شوې چې دا مهال پکې سلګونه کسانو ته د کار زمینه برابره ده. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، قندوز. او د لوبو له ډګره همدا چې بلخ کې د اندام جوړونې لوبو وم پړاو سیالۍ ترسره شوې. دغه سیالۍ کې د بلخ په کوربتوب د هیواد شمالي فاریاب، سمنګان، کندوز، سرپل او جوزجان ولایتونو لوبغاړو ګډون کړی و. همداراز یو شمېر لوبغاړو چې په دې سیالۍ کې برخه اخیستې د دا ډول لوبو له ترسره کولو خوښي څرګندوي او له اسلامي عمارت دوی ته د لا ښې پاملرنې غوښتنه کوي. شمال زون کې د فټنس فدراسیون مسؤولان د اسلامي عمارت د امنیتي چارواکو له هڅو ستاینه کوي. د بلخ په کوربتوب مزار شریف ښار کې د شمال زون په کچه د فټنس او بدن جوړونې سیالۍ ترسره شوه چې په کې تر درېیم مقام لوبغاړي هم وستایل شول. میلاد چې د دغې سیالۍ لومړي مقام ګټونکی دی خپل خوښي داسې څرګندوي. د ورزش په پیوندان مسابقه بتن تلاش کنن زحمت بکشن از بعضی چیزهای دیگه دور داشته باشن خود را. می ورزش به خاطر صحت و سلامتی انسان ها خیلی خوب است و بتونن هم ورزشکارا اشتراک کنن و شامل مسابقات شوند به خاطر رشد جوانان، به خاطر پیشرفت ما در آینده خیلی باعث افتخار همه ما شما است. همداراز یو شمیر نورو لوبغاړو چې په دې سیالۍ کې برخه اخیستې د دا ډول سیالیو هر کلی تر څنګ په نورو ځوانانو غږ کوي چې ورزش ته مخه کړي تر څو روغ صحت ولري، او له حکومتي مسؤولانو غواړي چې د ورزش برخې ته پوره پاملرنه وکړي.
این قسم برگزاری از این مسابقات میتونه بر رشد نونهالا نوجوان خیلی مفید است، به دلیل از اینکه جوانایی هستند که خیلی بالای بدن خود کار میکنن، استعدادی واقعا فوق العاده ای دارن، اونا میتونن که از اینمی دریچه استفاده کنن، قدم اول خود میتونن به دنیای بادی بیلدینگ برن و اینمی میشه یک پله، شروع پله است که اونا میتونن به میادین بین المللی برن و بر افغانستان یک مقام کسب کنن، رو به ورزش بیاورن، از اینکه وقت گذرانی وقت تلف کنن، یادگار کنن. ورزش برای صحت و برای همه امورات زندگی خوب است. په همدې حال شمال زون کې د بدن جوړونې او فټنس فدراسیون ریاست مسؤلان وایي مخه لدی سیالیو ملي ټیم ته د غوره لوبغاړو ور پیژندل دي. دوی د اسلامي امارت له واکمن نظام څخه د ورزش برخې ته د پاملرنې غوښتنه کوي. هم شما میفهمئ کې در شرایط فعلی و بخصوص ورزشکارای ما که همه ملت ما و شما مردم ما و شما یکانه به خاطر فقر و بیچارگی که دارن نمیتونن که درست با ورزش رسیدگی کنن، سر از اون ورزشکارای ما همت میکنن، غیرت میکنن، آفرینشان که کار کردن، زحمت کشیدن و امروز شما بدنای بسیار زیبا و مقبول دیدین که اینا در تیم ملی افغانستان آمادگی دارن، بعدن در مسابقات آسیایی و خواهش ما از امارت اسلامی است که به ورزشکارها رسیدگی کنه. دا په داسې حال کې دا چې دا لومړی ځل نه دی چې د بلخ په کوربتوب د زون په کاچا ورزشي سیالۍ ترسره کیږي. تر دې وړاندې هم بلخ کې د بوکسینګ سیالۍ ترسره شوې وه چې پکې د هیواد 22 ولایتونو لوبغاړو برخه اخیستې وه. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، مزار شریف ښار. سولان خبرونه درته توریال کړو خیل باندې کوي. د کندهار سپین بولدک ولسوالۍ کې د افغان او پاکستانی ځواکونو ترمنځ جګړې اتو تنو ته مرګ ژوبل اړولې. سرچینې وایي له تیر مازدیګر راهیسې پاکستاني ځواکونو درې ځله د افغان ځواکونو پر ګزمي ډزې کړې، خو نن سهار له دې خوا هم پرې ځوابي ډزې شوې دي. دغه جګړې چې نږدې نیم ساعت یې دوام وکړ، پر مهال یې له ها غاړې هوانونه هم ویشتل شوي. امنیتي سرچینو جګړه کې د یوې ښځې د وژل کېدو او نورو ټپي کېدل منلې. روغتیایي سرچینو د یو ملکي وګړي روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ ګڼلی. ویل کېږي چې اوس وضعیت کنټرول شوی او د کندار بالي سیمې ته رسېدلی او پر دروازې تګ راتګ عادي شوی دی. د نړۍ وویش هیوادونو پر اسلامي امارت غږ کړی چې د نجونو ښوونځي پرانیزي. د نړۍ وویش هیوادونو د یوې اعلامیې په خپرولو سره پر اسلامي امارت حکومت یو ځل بیا غږ کړی چې ژر تر ژره له شپږم ټولګۍ پورته د نجونو تړلي ښوونځي پرانیزي. دا اعلامیه چې تېره شپه ناوخته خپره شوې، بریتانیا، قطر، امریکې، استرالیا، بنګلادیش، بلجیم، کاناډا، فرانسیا او جرمني په ګډون د نړۍ وویش هیوادونو لاسلیک کړې ده. د دغه هیوادونو لوري په خپره شوې اعلامیه کې ټینګار شوی چې د نجونو پر زده کړو محدودیتونه د افغانانو د هیلو غوښتنې خلاف دي. اسلامي امارت تر اوسه د دغه اعلامیې په غبرګون څه نه دي ویلي، خو تر دې وړاندې یې ویلي وو چې د نجونو د زده کړو مخالف نه دي او د شرایطو په برابرېدو سره به د شپږم ټولګۍ پورته د نجونو ښوونځي پرانیستل شي. د ژورنالیستانو نړیوال فدراسیون په افغانستان کې د خبریالانو پر وضعیت اندېښنه ښودلې. د ژورنالیستانو نړیوال فدراسیون په خپل تازه راپور کې له اسلامي امارت غوښتي چې په رسنیو محدودیتونه لرې کړي او ټولو خبریالانو ته اجازه ورکړي چې په خپلواکه توګه او له ویرې پرته خپل فعالیت وکړي. په دې راپور کې راغلي چې په افغانستان کې د کورنیو او بهرنیو خبریالانو او رسنیو کارکوونکو ځورول د بیان ازادۍ خلاف دي او طالبان باید ټولو خبریالانو ته اجازه ورکړي چې د سزا له ویرې پرته په خپلواکه توګه فعالیت وکړي. تر دې وړاندې د افغانستان د ازادو خبریالانو ټولنې ویلي وو چې په څه باندې یو کال کې تر 200 ډېر رسنۍ د اقتصادي ستونزو له امله تړل شوي او د رسنیو تر شپږو زرو زیات کارکوونکو خپل کارونه له لاسه ورکړي دي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا په غونډه کې نن د افغان ښځو د حقونو په تړاو بحث کیږي. ټاکل شوی نن د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په غونډه کې د افغانستان د ښځو نجونو د حقونو او وضعیت په تړاو خبرې وشي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د نننۍ غونډې ګډونوال به د افغان ښځو نجونو وضعیت وارزوي او د حل پر لارو چارو به یې خبرې وکړي. د بشري حقونو د څار سازمان وایي د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په ناسته کې به د دغه سازمان له صلاحیتونو په ګډې اخیستنې له بشر حقونو د سرغړونې په تور پر طالبانو د سفر او نورو بندیزونو لګولو غوښتنه وشي. د بشري
بشری حقونو څار سازمان د خزو د برخي مشر هیدربار بویلی چې دا مناظره په افغانستان کې د خزو نجونو بې وزله وضعیت ته د نړیوالو د پامړولو لپاره یو ښه فرصت دی. د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو لپاره د ځینو نورو غوښتنو سره بیره د نړیوالې ټولنې په اساسي غوښتنه د بشري حقونو په ځانګړي ډول د ښځو د حقونو خوندي کول دي. نړیوال بانک وایي افغانستان لا هم له سترو اقتصادي ننګونو سره مخ دی. نړیوال بانک په یو خپل تازه راپور کې په افغانستان کې د اقتصادي ناورین په اړه اندېښنه ښودلې او ویلي دي چې د افغانستان ناخالص کورني تولیدات په 2022 کال کې 23.4% ټیټ شوي دي. د افغانستان لپاره د نړیوال بانک رئیس ملنډا اوګود وایي چې دغه هیواد لا هم له سترو ټولنیزو اقتصادي ننګونو سره مخ دی. د نړیوال بانک په تازه خپور شوي راپور کې راغلی چې د افغانستان په بانکونو بندیزونو پر نړیوالو مالی ورکړو د پام وړ اغېز کړی او خصوصي شرکتونه او مرستندویه بنسټونه اړ دي چې د پیسو لیږد رالیږد په نقدي یا غیر منظم ډول ترسره کړي. اروپایي ټولنه وایي طالبان د نړیوال قوانین رعایت او د بشري حقونو درناوی وکړي. د اروپایي ټولنې چارواکي د اسلامي امارت له حکومت غوښتنې لري چې نړیوالو قوانینو ته درناوی وکړي او بشر حقونه خوندي کړي. د اروپایي ټولنې دې چارواکو چې نوم یې نه دی په ډاګه شوی دغه څرګندونې پرون په نیویارک کې د بشري حقونو یوې کمیټې ته کړي دي. د اروپایي ټولنې دغه استازي همدارنګه په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د بشر حقونو لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارډ نید د ماموریت د غځېدو هرکلی هم کړی دی. په نیویارک کې دا غونډه د افغانستان په شمول څو هیوادونو کې د بشري حقونو پر وضعیت جوړه شوې وه، خو افغانستان به په ځانګړې توګه نن د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د بحثونو په محور کې وي. اسلامی امارت وایي د سترې محکمې د پخواني مشر جنازه افغانستان ته راوړي. بهرنۍ چارو وزارت وایي د سترې محکمې د پخواني مشر یوسف حلیم جنازه به افغانستان ته ولېږدوي. د یاد وزارت پویان عبدالقاهر بلخی پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې دوی په متحده عربي اماراتو کې خپل سفارت ته لارښوونه کړې چې د جنازې د لیږد لپاره د ښاغلي حلیم له کورنۍ سره په همغږۍ لازم اقدامات ترسره کړي. پخواني قاضي القضات د سترې محکمې مشر محمد یوسف حلیم د تیر دوشنبې په ورځ په ابوظبي کې د 3 کلونو په عمر ومړ. د راپورونو له مخې هغه د کډوالو په یو کمپ کې د زړه حملې له کبله مړ شوی دی. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د وګړو صندوق په هلمند او نیمروز کې د 12 قابلګانو د روزنې د پیل خبر ورکړی. د ملګرو ملتونو د وګړو صندوق په یو ټویټ کې ویلي چې دا قابلګانې به د زده کړو له بشپړېدو وروسته په خپلو ټولنو کې په روغتیایي خونو کې د زیږون، میندو او نبي زیږیدلو ماشومانو او همدارنګه لویانو ته روغتیایي خدمتونه وړاندې کوي چې د دې صندوق پر مټ فعال شوي دي. د دا ډول روغتیایي خونو لپاره د قابلګانو د روزنې د پروګرام په ترڅ کې تېره اونۍ له 150 زیاتې قابلګانې په کندهار کې له یو اتمې میاشتنۍ کورس څخه فارغ شوي دي. د دې ساعت خبری ټولګه مو پر همدې ځای پای ته رسیږي. ښه وخت ولرئ.